ډاکټر ته نه ورغلی مخشه ژوند خو په میش بیا نه روتي یاره مخشه ژوند خو په میش چې راتلله یا خو بلکه ګوشې بچایې خبرې وې شا زوده زودی شر زی یز تکلیف نه ورته ویز خو به دا نن سبا بچایې چې خورې زی دی وره ورکشه چې چیر شده خو چې خالی وخت وربندې تیر شي دا خلک دا خل وای خپل نمره وشه نوم دې شده دا خلک اول خلوتې ناشې پنډې دل ویلې پنډې دل کې مو وخت نه ور دا ویش ویلې مجبور دا په دغه جنگ حل نه روغای یا دغه نقشه برا کنه دا خلک رو ګټ شو په دغه وخت شدې تیپ شپندل کن په دا مخشه د خلوتې نه داسې ګاندې د مردوړې مخ نه ډاک وی دا خلوتې نه مش په مزدورون په تکلیف ورته صفه کړې دي کنچا ملې دي دا په خپل ملې شي زور دي دا خلوتې نه ته نه روتي میر متاثرین یې متاثر واجو په دغه وطن شپندې شي تقریبا درې څلور پنځه پېړۍ په دغه جماعتي نه په دغه خلوتي نه وتلې دي د دغې زوی مخ لره نوم دی شلمنځای او تحصیل هم سره روغه دی بدکشه دا دل ایرندې پالې په هغه بونه مشهور دی که نه ایرنده پال ورته یي که نه په دې بونه مشهور دی دا د ایرندې پالې جماعت